دا ورو سوال کړی دی چې دلته زموږ علاقه کې یو کس دی او هغه د بعضو بیماریانو دپاره خلکو له د مارانو غوښه ورکوي مار راونیسي او زهر ترې وباسي دغه پوستکی ترې لرې کړي او بیا خلکو له ورکوي د بعضو بیماریانو د علاج دپاره نو د علاج دپاره به د مار غوښه خوراک دا څنګه جواب د دې مسلې هغه په یو څو نقاطو کې چې پوه شو پې صحیح هغه ده چې جمهور اهل العلم هغوی دا وایي چې د مارانو غوښه خوراک دا ناروا دي حرام دي وجه د هغې درې وجې دي یو وجه د هغې دا ده چې دا مار دی ماتول کوي په خپله خوله باندې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړې ده په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته چې هغه ځناور به نه خورئ چې د هغه داړي او هغه پې ماته کوي مار چې ته څوک خوري تاسو ته مار نه دی لیدلی چې څوک یې خوړلی صرف چیچل کې تېر کړي دي پوره تاسو په کومه دنیا کې پراته پوره انسانان یې تېر کړي دي نو یو خو دا وجه شو دویمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی په منبر باندې ولاړو د خطبې په دوران کې اوږده خطبه و بعد دا منځ کې به کې ویلي اقتلو الحیات چې دا ماران مړه کوئ نو چې د مرګې ویلي دي نو دا په دې دلیل دی چې خوراک جایز نه دی درېو مسله دا دی چې دا شی پلیت دی پلیت او قرآن کې الله ویحل لهم الطیبات ویحرم علیهم الخبائث الله دا پیغمبر را لېږلی دې دپاره دی چې زموږ دپاره پاک شیزونه حلال کړي او پلیت حرام کړي مار پاک دی که پلیت دی که هسې یو سړی تا ته وایي چې د مار غوښه دله پخومه ذهن ته دې څه راځي سړي ته کرکه کېږي چې دا به له څنګه غوښه او دا به څنګه خورو په ده کې زهر او دا ګنده شی نو دا د محققین علماو قول دی چې د مار غوښه خوراک دا څه دي دا حرام دي دویمه مسله دا ده ځکه چې زه چې تاسو له د مسلې جواب در کوم ځکه په نقاطو کې در کوم چې تاسو پرې پوه شئ ثابته دا شوه چې د مار غوښه څه ده حرامه ده ورپسې دویمه مسله دا واضحه ده چې پیغمبر منع کړې ده چې په حرامو باندې به علاج نه کوئ لکه امام ابو داود حدیث راوړی د ابو درداء رضی الله عنه روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الله انزل الداء والدواء الله دنیا ته بیماری م راکوزه کړې ده او علاج م راکوز کړی ده وجعل لكل داء دواء د هرې بیمارۍ علاج دی فتداووا نو علاج کوئ علاج کوئ ولا تداووا بحرام خو په حرامو به علاج نه کوئ یو حدیث کې داسې راځي وائل ابن حجر رضی الله عنه روایت دی وائل ابن حجر رضی الله عنه روایت دی چې طارق ابن سوید الجعفي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی او تپوس یې ترې وکړو د شرابو مبارکې چې یا رسول الله د شرابو مبارکې ته څه وایي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې نه منع کړو چې شراب به نه جوړی او دا حرام دي ویا رسول الله انما اصنعها للدواء زه د څه دپاره جوړو دوایي دپاره علاج کې استعمالیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته انه لیس بدوا ولکنه داء طارقه دا علاج نه دی دا خو بخپله بیماري ده دا حرام دي نو دا حدیث امام مسلم راوړی دی دوی کې ښه واضحه دي چې په حرامو باندې علاج څه دی جایز دی لکه دا تپوس ډېر کوي دا بعض حکیمان پکې وي معمولي شراب استعمالوي او معمولي پلانی شی استعمال معمولي دی او که ډېر دی چې حرام دی دا حرام دی چې حرام دی نو هغه څه دی حرام دی خلاصه د جواب څه شوه څوک ما پوهېږي جواب یې دا دی چې د مار غوښه حرامه ده په حرامو علاج نه کېږي په دې خو پوه شوې که نه چې پوه شوې